که ګل چې سپړي پاڼې داسې زه زخمونه سپړم ستا غمونه مې ریجی چې کله ستا یادونه سپړم ستا تنکی ځواني ځوانه کا اور دی سینګار مکه ما به وچ کړي ځکه ډېر تیغونه سپړم او تور زلپان د مخ نه لرکه دا لا وخته تیارو نه دی چې رڼا پکې ښکاره شي د رڼا خیالونه سپړم او د قمقلو یارانه خو د هوښیارې غرسې ښکار دی د قمقلو یارانه خو د هوښیارې غرسې ښکار دی په لاس نه راځي نیازه کا زه کو ډېر دامونه سپړم د قمقلو یارانه خو د هوښیارې غرسې ښکار دی په لاس نه راځي نیازه کا زه کو ډېر دامونه سپړم یازم خو شاعر شوی ما ته یو شعر هم وانه اورې ما وی زړه خو ګوته ټینګ کا کتابونه درته سپړم ما یار چرته مزه و نګاره چرته مزه زما زړه په تا راټول دی له دې ښاره چرته مزه زما زړه په تا راټول دی له دې ښاره چرته مزه څو بې ننګه په دې تلي په دې لاره چرته مزه څو بې ننګه په دې تلي په دې لاره چرته مزه زما سترګو ته راګوره له دې داره چرته مزه که هر څه وي خو درځم به د چیناره چرته مزه که هر څه وي خو درځم به له چیناره چرته مزه په دې ښکلو پسې خانه ټک تواره چرته مزه په دې ښکلو پسې خانه ټک تواره چرته مزه نیازک خانه زما یاره بې خماره چرته مزه زما زړه په تا راټول دی له دې ښاره چرته مزه او ډېره مننه علم او هنر کې چې ناکام پاتې کیږي په دې سیاله نړۍ کې هغه قام پاتې کیږي دا دور د پیسې دی په مطلب باندې نظر وي نو ځکه محبت له خپل مرام پاتې کیږي زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي په وجه د غرور او د انا ښکاره مثال دی جنت کې عزازیل نه خپل مقام پاتې کیږي نو اوس هم چې د ښکلو په محفل باندې ورځمه زړګی پکې زمانه سریعام پاتې کیږي اعظم صاحب ته ډالۍ او چې چاله یې د سر په تاوان غږ راپورته کړی عبید په هغه خلکو کې ګمنام پاتې کیږي ډېره مننه چې د رواج په بندیزونو کې ایثاره نه شوه خو پښتنه وه چې له مینې توبهګاره نه شوه بلا مینې کړه په ځان بلا یې وځپل خو د چا د زړه د پرخر سوی ته پامتداره نه شوه بلا مینې کړه په ځان بلا یې وځپل خو د چا د زړه د پرخر سوی ته پامتداره نه شوه ما ورته وې سترګې دې اخلي بهر مه راوځه هغسې وشوه خو لا هغسې هوښیاره نه شوه ما ورته وې سترګې دې اخلي بهر مه راوځه هغسې وشوه خو لا هغسې هوښیاره نه شوه زما شمله زما په ستړو پورته شوې شمله خالاتو هکه ګوږه کړه خو ګزاره نه شوه زما شمله زما په ستړو پورته شوې شمله حالاتو هکه ګوږه کړه خو ګزاره نه شوه اعظمه ته دې تغزل له رنګ د کمې راوړې چې د غزل ځمکه دې چرته کې بیکاره نه شوه زما شعرونه دي چې دا پښتانه هر ځای کې درانه خیجي دا پښتانه هر ځای کې درانه خیجي بس خو په بارونو کې کاږه خیجي دا پښتانه هر ځای کې درانه خیجي بس خو په بارونو کې کاږه خیجي او ماله دې د زړه د سر اوبه بوتلې تا ته مې دعا د زړه نه خیجي ماله دې د زړه د سر اوبه بوتلې تا ته مې دعا د زړه نه خیجي او اوس مې له زخمونو وینې نه ساسي اوس مې له زخمونو نه اوبه خیجي اوس مې له زخمونو ویني نه ساسي اوس مې له زخمونو نه اوبه خیجي او خدای زده چې د چا دعا قبوله شوه نن راته په هر لوري خواږه خیجي خدای زده چې د چا دعا قبوله شوه نن راته په هر لوري خواږه خیجي او تاسو چې په چا باندې اعتبار وکړئ هغه سړی دلته لوی دله خیجي تاسو چې په چا باندې اعتبار وکړئ هغه سړی دلته کې دله خیجي او بالکل او هر څوک یریدلی تریدلی دي هر څوک یریدلی تریدلی دي دار ته هر سړی په چپه خوله خیجي که مولا دی که جولا دی او کډم دی چې ادم دی نو بس ماته محترم دی دغه ټول د پرمختیارو هیروان دي که تختی د که کتاب دی که قلم دی دغه ټول د پرمختیارو هیروان دي که تختی د که کتاب دی که قلم دی بس یو تی چې وفا لره محکمې ستا په واړه قدرتونو مې قسم دی بس یو تی چې وفا لره محکمې ستا په واړه قدرتونو مې قسم دی اتلان مې پکې واړه غداران دي حقیقت په تاریخونو کې مبهم دی اتلان مې پکې واړه غداران دي حقیقت په تاریخونو کې مبهم دی عبید جان په داسې دور کې مین دی چې ښایست پکې محتاجه د درهم دی نن سبا بې مینې یو وینې یو
نن سبا بې مینې یو وینې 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 یو خپل ځان له دوکه ورکوه خو تاسو ته رښتینې یو خپل ځان له دوکه ورکوه تاسو ته رښتینې یو څنګ به غرور نه کوو ښکلي یو حسینې یو او د چا خبرې یو سپینې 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 یو تا که مې د زړه په دروازې تصویر جوړ کړی دی نو ما دې هم د زړه په آینې تصویر جوړ کړی او شپه او ورځ مې ځکه یې د یاده خالي نه وځي وخت راله په ذهن د هغې تصویر جوړ کړی دی او ستا د غم اسکمه خو ستا غم دومره بدنام کړم چې نن راله ساقي په میکدې تصویر جوړ کړی ډېر ښه ستا د غم اسکمه خو ستا غم دومره بدنام کړم چې نن راله ساقي په میکدې تصویر جوړ کړی دی مخ خو د مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور خال دې په د پاسه د کعبې تصویر جوړ کړی مخ خو د مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور خال دې په د پاسه د کعبې تصویر جوړ کړی دی او راشه که نه دلته خو وخت تیر که نو قایل بشي خلقو پښتنو له بې پیدې تصویر جوړ کړی دی او ما وی زه دې هیر کړم نو زړه ته یې لاس ونیو وی نه ځمه تاله مې په دې تصویر جوړ کړی د اشنا د در ملنګ شي سړی په تهمتونو باندې رنګ شي سړی هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی شین سترګو نور ورونه مه وروئ ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی کیا بات ہے واو ډېر شین سترګو نور ورونه مه وروئ ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی خدای خبر څنګه به زندګي تیروي د محبت نه چې په څنګ شي سړی خدای خبر څنګه به زندګي تیروي د محبت نه چې په څنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی د هغو تمه د شعور مه لرئ چې د خپل عمر نه زیات دنګ شي سړی د هغو تمه د شعور مه لرئ چې د خپل عمر نه زیات دنګ شي سړی ازم غم د الوت خم پکار دی ګورې په یو ځای باندې زنګ شي سړی بالکل ډېر ښکلی مقصدا غږېږه د جانان مسکا غږېږه ستا په شونډو دا سکوت یا زما شها غږېږه ستا په شونډو دا سکوت یا زما شها غږېږه کړه هنر د قصو زده نو هلکه بیا غږېږه کړه هنر د قصو زده نو هلکه بیا غږېږه نیمه شپه د زه او ته د سپوږمۍ رڼا غږېږه سبا روح دې کړل مس د سحر هوا غږېږه سبا روح دې کړل مس د سحر هوا غږېږه پښتانه کړه جهادیان د لاهور ملا غږېږه پښتانه کړه جهادیان د لاهور ملا غږېږه په ما غم پتا خادي څنګ کېدی شي دا غږېږه ټوله شپه ستا په سینه اخ اشنا بې سا غږېږه ساس مان ډک د وریځو او ست ښکلا غږېږه ستا کوثر ستا په غږ مړه سم اشنا غږېږه جانان مې سترګې رانه نه وباسي ملګرو سترګې مې د زړه وباسي ډېر ښه ډېر جانانه غم ته دې نور ووایه چې ما دې د ژوند د کاره نه وباسي جانانه غم ته دې نور ووایه چې ما دې د ژوند د کاره نه وباسي او زما بیا یې د نکریزو شپه ده په دواړو لاسو ستا نامه وباسي بي خلک پې پوهېږي نو اوس مثال په توګه نو دا هغه ماما په انتخاب څه پوهېږي ډېره مننه چې نیازک لاله ډېره خوند یې وکړې په خدای باور وکړه نور زړه دې ښه دی ښه دی او